اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو ګران اوس دکونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکات الله دې ورکړي چې جوړ روغ دې رښتیا جامع مو پتانوي نو مې را پی الله تخلوس حبیبی کوم تلگایمذ الاسم مضمون کیمیا موضوعو الکاینون نه الکاینون نو موږ اخودنه په پا آیپاک او اشتقاقی طریقه باندې ګرانه زده کوونکو مولوتاسه تېرې درسونه کې الکينون اول وسط الکينونونو مې خوده نام زده کړله همدارنګزين مهم الکينونونو ولوسطل کې اېتلین او پروپين او بيوټين سائكلوپينټين دا څلور مهم الکينونونو په تېر درسونه کې ولستي و ديو هوغي کاراونا پرزمره ژوند کې چې موږ پر ځانې چارې کې کوله شو د کومو الکینونو څخه ګټه واخلو چې د پی وی سی یا پولی وینایل کلوراید پلومیرونو په جوړولو کې په صنعت او طبابات کې ورڅخه ګټه اخيستل کیدلا د تیرو درسونو پر دوام زموږ تاسې د نن ورځې کوم موضوع شته هغه الکاینون دی الکاینون او الکینون تیر درسو کې موږ د الکین کورنې مرکبونو الوسطي په هغومو خبره کړو چیلکيونا او الکاینونا دواړه غیر مشبوع هائیډروکاربونونه دي یعنی دغه هغه هائیډروکاربونونه کوم چې په خپل ترکیب کې دواګونه یا درېګونه اشتراکی اړيکا درلودله د هغو درسونو پر دوام زموږ تاسې د نن ورځې موضوع چې کومه ده الکاینونې الکاینونې یا د ایسټیلین کورنۍ هائیډروکاربونونه د ایسټیلین کورنوي هيدروکربونو د کاورټویل کیږي چې د دې کورنوي لمرای مرکب چدي هغه اېتيلين یا اېتاين غاز دی نو په امده اساس باندې الکاینون ته د اېتيلين کورنوي هيدروکربونو هم وای الکاینونه غیر مشبو هيدروکربونو د کوم چې په خپل ترکیب کې د کاربون د اټومونو ترمنځ یو درېګونی اشتراکی اړیکه شتون ولري دریګونی اشتراکی اډیکی د دوو پای پا دی دی پا یو سیګما اډیکه څخه تشکیل شوې ده فالکاینون چې د کاربون اټومونو چونکو دی د خلاص زنجیر په شکل باندې یو دیبل سره وصل شوې دي خوده د کاربون اټومونه په خپل ترکیب کې دریګونی اشتراکی اډیکلری عمومي فرمول د الکاین کورنې شېده سی ان ای چدو ان من پدوادای ولې په دې شرط چې ان بلوی یا مساوي پر څو سره وي فرض اوسروي د الکاینونو جوړښت اوزینه مهمه یا اساسي ځانګړتیاوي اول د الکاین کورنوي عمومي فرمول چې کوم د ای سي ان اچ ای دو ان من پېدو دی په دې شرط چې ان بلو یا مساوی پر سوسروي پر دووسوي دوه ځانګړتیا د الکاین کورنوي لمړۍ مورکب چې کوم دی ايتا اين دی سيستماتیک نوم ورته اېتلین ویل کی درېم ځانګړتیا چې دا حغه اړيکي دي دريګونی اشتراكي اړيکي په الکاين کورنې کې یو بنسټيزو اساسي لامل بلل شوی دی سره مځنګړتیا چيده حغه په فعالیت ته الکينونه د کیمیاوي فعالیت له مخې نظر الکينونه او نظر الکاندونه ته دوی پالي پايليچي د الکين او الکاين د الکانت پر طالبوندي زیات دي پینځه ما ځنګړتیا او رستاړي واي ان ايده شپاګه ما ځنګړتیا کارګون اتم هایبرید چدي اس پي دي دو الکترونیسا هيليري د یو ما ځنګړتیا ده اته ما ځنګړتیا چدا جوړښتي خطي دي او نه ما ځنګړتیا زاویي چدا د اډيکو ترمن والنس یو سلو اته یاد راځي ده نو کچېری مجد تاسې دی الکاين کورنۍ عمومي فرمول ته فکر وکړه لکه موږ چې په تیر ځنګړچاوه کې خبره وکړه چې دی الکاين کورنۍ عمومي یا مجموعي کوم فرمول چې دی سی ان ایچ 2 ان من پی 2 په دې شرط چې ان ب لوی یا مساوی پر 2 سره وي پر 2 سره دا شو دی الکاين کورنۍ عمومي یا مجموعي فورمول دغه فرمول ته په کاتو سره موجو تاس کولای شو د الکاین کورنې مختلف مرکبونه لاس تر وډه لکه مګو تاس چې د الکاین کورنې د مرکبونو ځانګړتیا یو ول وسته کچېری دغه عمومي فرمول ته په کاتو سره ان مساوي پر دوه شې دوا قيمت واخلي نو لیکو چې فقط د کاربون اتمونه شمېر دوه چنده کیو دوه ورڅ خمن پکې یو غیر مشبو هائیډروکاربونونه الکاین کورنې ورڅخه لاسترازي متوجي شګران زده کوونکو کچره ان مساوي پر دوه سره شي نو لیکو چې سي 2 دوه په دوکي دو چالور چالور من پدوا اچ به څوي شي اچ 2 سي 2 اچ 2 د دې مورکاب نوم بشي اي تي اچ په پای کې دی, دی واي ان ای ور ستاره ذکر کی ای ثاين یا سیستماتیک یا ایپاک نیمې چوکم ده ورته ویل کیږي ا سټلین کچری ان مساوي پر درې سره شي نو لیکو چې سی بشي درې اچ بچو شي غوړنه ز د قانون کو درې په دوه کې شپږ دوه چا غورز همان پیکو ته بشي څالو سی درې اچ څالو د مورکب نوم بشي پرو طاین په پا پای کې به دی وايي ان یو رسته راځي کړو کچری ان مساوي پر چالورو سره شي نو لیکو چې سي چالور په دوکه آتا آتا من پدوا هيدروجن بڅوي شي شپاک نظر مجموعه ي او عمومي پرملته پكاتو سره د مرکب نوم بشي بيوټاين بيوټاين کچری ان مساوي پر پينزو سره شي نو لیکو چې سي پينزا دو پينزو کې لاس لاسمن پيډو زکاومي پر ملک دوا ورس خمان پيشوي دي هيدروجن به سويشي هيدروجن به آتش نو د دې مرکاب نوم بشي پینتا ان څنګه چې موږ تاسو په ځنګړتیاو کې ول وستله چې د الکاين کورنۍ کوم هائیډروکاربونین اچيدي په خپل ترکیب کې د کاربون د 2 ټومو ترمنز درې ګونی اشټی را کې اړې خليري نو کچېری د دې کورنې لمړی مرکب ایتاین موږ پتا سپام کې ونی سو مالیکولی فرمول C2H2 ساختمونی فرمول په دسر د شکل سره لیکو چې کاربون درې ګونی اشټی را کې اړې کا د بل اټوم کاربون سره یو اړېک د دې هائیډروجن سره یو اړېک هم دې د هائیډروجن سره د الکاینونو ځانګړتیا وته په کټوسره اوا پدې مرکب چې د الکاين کورنی لمړۍ مرکب اېتلین دیه مرکزی اټوم کاربونی دی دوه الکترونې ساحې لري د غيوا ساحه اس ساحه په نامخبلی وو د غبل ساحه دی پی ساحه په نامخبلی وو اس پی هایبرید لري نو هر مলিকولونه چې هایبرید به اس پی وو کوم جوړه کلیري خاتی جوړه کلیری کوم جوړه کلیری خاتی نو کله چې جوړښت خاتی شو دغه دی اری کوټرمن ولانسي زاویه بي څويشي یو سلو اتیا درجه د کانکور پښتنادم الکاين کورنیک کوم هایبرید ستون لري اس بي هایبرید ستون لري لمړی مرکبی اېتلین دی الکاين کورنیک مرکبونه کوم جوړه کلیری خاتی جوړه کلیری هغه مالیکول نه چې جوړښت بي خاتی وو د اری کوټرمن ولانسي زاویه بي څو یو سلو اځ ته راځي متوجې ما تاسو ته د الکاين کورنوي دی لمړي مورکاب ایسټیلین یو ماډل چمتو کړای لَه د خبره ما وکړه چې په الکاين کورنوي کې د کاربون د 2 اټومونو ترمنځ درېګونی اشتراکی اړیکشتول لري که چیرې تاسو دې ماډل ته متوجې شئ په دې کې د کاربون 2 اټومونه درېګونی اشتراکی اړیکلې سي 2 اچ 2 د کاربون د درېګونی اشتراکی اړیک په واسطه یو دی بل سره وصل شوی دی دوه اتمه هائیډروجن لري کوم چې دی, دی واګونی اشتراک اړيکه په وستا د کاربون سره وصل شوی دی بل اساسي خبر د ریګونی اشتراک اړيکه چې ده دوه اړيکه پاي دي یو اړيکه سيگما ده یعنی په ریګونی اشتراک اړيکه کې تخته ته متوجه شوم د ریګونی ک اشتراكي اړيکه چې دي لکه په دوغه ايسټلین ای... کې چې مولکل دهغه یو اړيکه دا هاندي پاي اړيکه ده دا غبل کومه کیمیاوی اړيکه ده دا, دا هم پای اړيکه ده او د مانګ کومه اړيکه ده هغه کومه اړيکه ده سيگما اړيکه ده دا شول د الکاين د کورنۍ عمومي فرمول عمومي فرمول سي ان دو ان من پدوا په دې شرط چې ان بلوي مساوي په څو بي په دووي ک ان دوشي مرکب کوم مرکب لاستر از سي دو اچ دوا پدوکي چالور دوا ورڅخه منپي کې سي دوا ايټاين ورڅخه لاس ترادي کچې ر اين مساوي په 50 رشي دوا پينزو کې لاس منپي دوا اچ به څوشي اته پينټاين ورڅخه لاس ترادي د الکاينونو ايزو میرونه پالکاین کورنه‌ای کې کوم ایزومیرونه شتون لري د سویډ الکاینونه یوازې جوړختیز ایزومیرونه لري یان لکه څنګه چې په سایکلالکاونونو الکینونه کې په ځای ایزومیر سیس او ترانس حالت ترلو دلو پالکاین کورنه‌ای کې یوازې جوړختیز ایزومیر شتون لري جوړختیز ایزومیر پالکاین کې هغه ایزومیر تمیل کیږي چې یوازې د درې ګونی اشتراکي اړیکې د موقعات په دغير سره منځ تر راشي مثلا بیوټاین شته یا څی تعالور اتشپاګی مالیکولی فورمول دی ایزو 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 دو ایزومیر نه لري یو خبره مباعد پیاد پات وی هر څومره چې پالکاین کورنئ کې دی کاربون اټومونو شمیر زیاتې کې لک پالکین alkan cycloalkane کې دی کاربون اټومونو شمیر په زیاتې دو سرای دی ایزومیرونو شمیر هم زیاتېږي نالکاین کورنئ یوازې کوم ایزومیر لري جوړکتیز ایزومیر لري دی الکاین کورنئ دريان مرکب چې موږ تاسې ورته بیوټاین وایو دو ایزومیر نه لري نو د ایزومیرونو لیکل چې هغه جوړښت یې ایزومیر لري په دې ډول سره دی سی چالور په دوکه آثا آثمن په دوه اچ سپاک د مورکاب نوم دا یا بیوټاین د مورکاب نوم چې دی بیوټای خو دا سیوی دغه بیوټاین مورکاب چې کوم دی د دوه ایزومیرونو لري څو ایزومیرونو لري دوه ایزومیرونو لري په دې ډول سره متوجي شي ګراونز وکون سي اچ دريګونه اشتراكي اړيکا سي رابطا سي اچ دوا رابطا سي اچ دري ګوري په دې جوړښتيز يا ساختماني فرمول کې یو دوا دري څالور کاربون دي دلته څو کاربون دي څالور کاربون په دې ماليكولي پرمول کې شپږ هيدروجن دي ګورو چې په جوړښتيز پرمول کې څو هيدروجن دي یو دوا دري دري یو دري سپاګ دالتام سپاګ هډروجن ټول خ دې دي مرکب کوم نوم چ دی, دی نوم ای یو دوا درې چالو دي دي مرکب نوم یو بيوټاين دی یو بيوټا واي ان دی یو بيوټاين دی ځکه په اول کاربون درې ګونی اشتراکی لري کده کومریکه ده دریګونی اشتراکی اړيکا د دې دوا يم ایزومیر په دی ډول فرل لیکو سی اچ درای رابطه کاربون درېګونی اشتراکی اړيکا کاربون رابطه سی اچ درای ګوري په دې جوړښت پرمول کې یو دوا درې چلور اتمه کاربون دی څو اتمه کاربون دی چلور اتمه څو اتمه هډروجن درې او درې شپاک هائیډروجن دی اما په دې مالیکولي پر ملک هم شپاک هائیډروجن دی خو دې مرکب کوم نوم چ دی یو دوا درې څالو دې دې مرکب نوم بیا دوا دوا بيوټاين دی څو بيټاين دی دوا بيوټا ان فار کې پڅکشو په دواړو کې څې څالو اچپاک هائیډروجن دی فار کې پدې کېشو ګورې ګرانس ده کوونکو په دې باندې درې ګونی شته را کې کپڅوم کاربون دی فرض وایم کاربن اما په دې لمړی جوړښت سپور ملک درېګونی اشتراکی اړيکب څوم کاربون ده په اوال کاربون ده دا. نو دا شول جوړښت ایزوميرونه کوم چې دې درېګونی اشتراک کړي کله موقات په تغیر سره منست راځي د دوه جوړښت ایزوميرونه اړوند ما تاسو ته دوا مودلون چمتو کړيدي هله دا چې تاسو سره سوویني ګوریا لومړنۍ جوړښت איז کوم فرمول چ دی یاو بيوټاين دی ګوري په اول کاربون درې ګونی اشتراک کړي کده په اول کاربون باندې کوم اشتراک کړي کده درې ګونی اشتراک کړي یو کاربون دوه کاربون درې کاربون څالوور کاربون یو دوه درې درې او درې شپږ هائیډروجن دوه توي یو یاو بيوټاين څو توي یاو بيوټاين دویم ماډل چ دی په دویم ماډل باندې بیا د ريګونې اشتراكي اړيکا په دويم کاربون ده په سوم کاربون ده په دويم کاربون ده ګوري یو کاربون دويم کاربون په دويم کاربون د ريګونې اشتراكي اړيکشتون لري یو دوه درې چالور کاربون درې او درې شپږ هيدروجن سي چالور ایچ شپږ د دې ډول ترمن ستوپې په څېر هيا تاوپیر یې پدې کړي چې پدې مرکب باندې درې ګونی اشتراکی اړيکې په لمړي کاربون شتون لري پدې مرکب درې ګونی اشتراکی اړيکې په دویم کاربون شتون لري د دې مرکب نوم یو بيوټاين دی د دې مرکب نوم دوه بيوټاين دی دا شول جوړښتیز ایزومیرونه د الکاين کورنۍ یا د ایسټیلین کورنۍ هائیډروکاربونو نومې کولو پا په آیپاک طریقه باندې ګرانو زدهکونکو موږ تاسې تیرو درسونه کې د الکین کورنۍ هائیډروکاربونونو مخودانه د ایپاك په طریقېبه باندې لوستو کوم نوقطېمو چې حغالته دی ايو پاک طریقې په پا پام کې نیولو سره دی الکین کورنې هيدروکربونه نومول همغه نقطه کټمټ دلته دی الکاين په کورنۍ کی کې پلي کیږي دی الکاين کورنې نومې خودنه په پا ايو پاک طریقه باندې څلور مهمه نقطه ما تاسو ته چمت کړې دي هیلاده چې په دېغه نقطه عمل وکړي دی الکاين کورنې اړوند مختلف مرکبونه ونوموي اول اوږد زنجیر ټاکو کوم چې په خپل ترکیب کې درې ګونی اشتراکی اړیکه ولري دغه اور ځنځیر ته اصلي ځنځیر هم ویل کیږي دوایمنوګه په اصلي ځنځیر باندې نمبر وه نه دی کاربن په تمونو باندې دی هغه خاصه خپایليږي چدریګونی اشتراکي اړيکا ورته نږدې وي کدرېګونی اشتراکي اړيکا خيتربته نږدې و دي خيتربته خنبر وهنه شریکو کدرېګونی اشتراکي اړيکا چاپلوريته نږدې و دي چاپلوريته خنبر وهنه شریکو خو کدرېګونی اشتراکي اړيکا په مانس کې قرار ویللی بیا هم نمبر وهنه چاپلوريته خ شریکي زکه د انګلیسي حروف د چاپلورس خېلي خېل کی درېما نقطه دغه کاربون نام بار ذکر کیږي چې معاوزه غوړ باندې واصلوي د معاوزې نوم انګلیسی حروف ته پکا تاسو را دغه معاوزې نوم اخلو چې لمړی توري د انګلیسی حروف کې ا ته نګ دی وی سالوراما نقطه کدا سوي چې د معاوزې 2 3 4 لور وي نو ډای تراي ټیټرا کلیمه هم ور سره زکر کی په پا پای کې د هلو کاربون نمبر لیکو چې درې ګونی اشتراکی اړي کاربانده واسلوي د کاربون اټومونه شمېر په لاتيني رقمونو سره, ای سره دی وای ان ای په وروستاړي پا سره ختمي مو تاسو ته دوه مثالونه چمتو کړيدي تاسو تخت متوجه شئ چې زب تاسو ته د الکاين کورنې هيدروکربونونه میکودنه د ايو پاك په طریقه د تخت په مخ باندې وليک لومړی مرکب زې یو مثال لیکم سي اچ درې رابېټا کاربون درې ګني اشتراک کړي کا کاربون رابېټا سي اچ دوا رابېټا سي اچ درې د دې مرکب ايوپاک نومول کی اوه او د زنجیر ټکو په خپل ترکیب کې د ریګونی اشتراکی اړیکل لري هغه د ریګونی اشتراکی اړیکل لري همدغه زنجیر تحصیل زنجیر نومر کیو نمبر 1 د هغه خواور باندې تر سره کوم چې د ریګونی اشتراکی اړیکل ورته نګدیوي ک چې چپ طرف ته نګدیوه د دی چپ طرف څخه ک هرې طرف ته نګدیوه د دی هې طرف څخه ک په مانکی قرار ودرلودو بیا هم نمبر 1 د چپ لري څخه تر سره کی مثلا یو دوا درې څالو پینځه نمبر وانه تر سره شو د هغه کاربون نمبر ذکر کوم چې ما اوزه پرې واصل ده زونان او هيدروګني اشتراكي اړيک پرې واصل ده ګرانه زه کوم کو د هيدروګني اشتراكي اړيکه په کوم کاربون باندې واصل ده په دویم کاربون باندې واصل ده نو ملي نو ملي کوچه دوا د کاربون اټومونو شمير پلاتيني رقمونه سره پینځه پینځه ته سو یي پینټا په پا پای کې کوم رستاله ذکر کی وو y n e دو پینټاين د دې مرکب آیپاک نیم شش ول او دو پینټاين بل مثال ته متوجي شئ سي اچ دراي رابطا سي اچ رابطا سي اچ دراي رابطا سي اچ دو رابطا کاربن درې ګونی اشتراكي اريكه کاربن رابطا سي اچ 2 رابټا سي اچ 2 رابټا سي اچ 3 د دې غو مرکب ايو پاک نوم ولیکي او د زنجیر مټکلای په خپل ترکیب کې درې ګونی اشتراکی اړیکلېري نمبر 1 نه د کومه خور باندې تر سره کی ګوري اول ک چېر د چاپ خوښ میرو یو دوه دو درې په سلورم کاربون درې ګونی اشتراک اړیکړه سوم کاربون شولا څلور کچره دی هیلوري څخه وښمیرو یو دوا درې سالور دی هیلوري څخه هم په سلورم کاربون شو دی چاپلوري څخه هم په سلورم کاربون شوره نو اوس نبروهنه د کوملوري تر سره کیږي دی چاپلوري څخه سخا... ځکه د انګلیسي حروف د کوملوري سره خلکل کیږي چاپلوري سره خلکل کیږي نو نبروهنه کوم یو درې سالور سپاګ دای هم څه آټ نمبرونه وش ولا د دې مرکب ايپاکنوم واليکای ګریه د دې مرکب ايپاکنوم په دې ډول ولیر لیکو او ګنزیرمو وټاکو نمبر وهنه موربانه تر سره کړله لمړی د هغه کاربون نمبر ذکر کیو چې خاخ یا معويزه پرې وصل ده نو لیکو چې دوا زکه په دوایم کاربون باندې او خاخ یا معويزه وصل ده د دوه معويزي نوم چې کوم دی دوا میتایل نوم چې دی دوا میتایل پڅووم کاربون درېګونی اشتراکې اړيکړه پڅلورم کاربون درېګونی اشتراکې اړيکړه څالور ټول کاربونونه څو دي اټا اوکټا په پای کې دی وای ان ای ورستاړې لیکل کی دوا میتایل څالور اوکټاين دا شوله دی الکاين کورنې آیوپاک نومې ښودنه ده د دې اړووندان ځینې نور مثالونه هم په پرمونو کې راغلي دي هم د مکتب نصاب کښته هم په ځینې کورسو کتابونو کې مشتل لري هله د تاسو چې د الکاين کورنه اړووند مرکبو مرکبونه ولیکي نمونه ورته تاسو ولیکیا یا نو مو لکې مرکب ورته وټاکي ځکه د مرکبونو شمیر په خاص توګه باندې د زوم مرکبونو شمیر زیات دی ته هم دغه دوه مثالونه باندې اکتفا کوو په اشتقاقی طریقہ باندې د الکاینونو نومې خودنه موږ تاسو وګورو د کاونکو د الکاین کورنۍ نومې خودنه په پا آیپاک طریقہ باندې ول وستله په اشتقاقی طریقہ د الکاین کورنۍ نومې خودنه دا شایده چې په دې طریقہ د ریګونی اشتهاقی اړیکه لرونکې کاربون په دې طریقه کې درېګونی اشتراکی اړيکه درلودونکو دی کاربون کوم اټومونه چي دي هغه دی ايسټلین په ناميادي وو په څنامه يادي وو دی ايسټلین په ناميې مشتق کې وو يا دی ايسټلین په نام سره نومو پاتې برخه یو کوم معويزي چي دي لومړی دی کوچنی معويزي يا دی کوچنینو کوچنی شخنم اخلو ورستب يدي لوی معويزي يا دی لوی شخنم اخستل کیږي په پا پای کې دی ایستلین کلمه یا دی ایستلین نومه ور سره ذکر کیږي مثلا غواړنه زکهونکو ز یو مثال لیکم سی ایچ درای رابتا کاربن درې ګونی اشتراکی اړيکه کاربن رابتا سی ایچ درای په اشتقاقي طریقہ کې درې ګونی اشتراکی اړيکه لرون کې کاربن نه دا مغرتا سي دی ایستلین په نمایه کې بلیو په څنګه مې یا دی و isith lin pa na my kabli u rusta lumdai ko chine mawezi no ma khloob ya de loy mawezi pa pai ki isith ni nom zikr ki kho ko mawezi dwa da yow shantawi la ka os dwa mawezi yow shantashwi no liku che dai dai za ka che dwa mawezi dvi di yow shandi dai methyl de dwa mawezi nom shay dai dai methyl isith lin ذکد رګونی اشتراکی اړيکه درلودونکې کاربونونه د اېستیلين لپاره مګلیو اېستیلين دایميثایل اېستیلين دا یوه اشتقاقي نوم یوبل مثال همدر تلیکما سي اچ دراي رابطا سي اچ 2 رابطا کاربون درګونی اشتراکی اړيکه کاربون رابتا سي اتش 3 د دې مرکب اشتقاقی نوم لومړی د کوچنی معويزینو اخلو په دې مرکب کې کوچنی معويزه شته میتایل لیکو چی میتایل کوچنی معويزینو بیا لوی معويزه ایتایل ایتایل میتایل ایتایل په پای کې دړيګونی اشته راکی اړیکل لرونکو کاربون نه د ایسټیلین په مناسبت را دي وو اسېتین په نام سره یې قبلي وو د شوه د الکاين کورنې اشتقاكي نوم اخودنه په وړاندې یو چارو کې د الکاينونو څخه یادې اسېتین هائیډروکربونو څخه چیرته استفاده کوي چیرته کارول شي الکاينونه د انسانانو په ژوند کې بنسټی ضروري لري د دې کورنۍ حق مرکبونه چې غاز حالت یا په غاز خاصیت درلودون کیدی د پليزاتو په لیمکاولو پرې کاولو ولډینګ کولو کې تر غټه اخیستل کیږي د اوکسیستلین په تړاو کې د زیاتې تاودو خل تولید لپاره هم ورڅخه غټه اخیستل کیږي داغه د الکاين ګرانه کوم مرکبونه چې دی ورسته موجود تاسې دی فزیکی او کیمیاوي خواص وی چې په غاز مایه جامید حالت باندې پیدا کیږي په خاص ته غ الکاين نه چې غاز حالت ولري په لمکاري ولډینګ کولو پریکولو د ایکس ایسیتلین په سیراغونه کې د زیاتې تودوخه په تولید کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي د کانکور اڑوند ما تاسې و پختنه چمتو کړه دا فالکاين ګرانه کې کاربون اټوم کوم ډول هایبرید لري الکاین کورنای کی کاربون اتم کومډول هایبرید لري اس پی هایبرید لري کوم هایبرید لري اس پی هایبرید لري د همدغه درس اڑوند ګرانه زده کوونکو ماتاستا دوی پوښتنی چمتو کړی دي هر پوښتنه څلور ځواب لري 삼 ځوابي په ناخا کړای اوله پوښتنه په الکاین کورنای کی د کاربون د دوو اتمونو ترمنځ کوم اشتراکی اړیکې شتون لري دو غونې دوه دو غونې درې غونې یو غونې 삼 جواب پناکه کړې دویمه پوښتنه د ایسټلین کورنای هایډروکاربونونو عمومي فرمول عبارت دی CnH2N1P CnH2N. له سي ان اچ دو ان مان پي در سي ان اچ دو ان جاما دو سي ان اچ دو ان مان پي دو سي ان اچ دو ان هرې پوښتنه ته څلور جواب ورکړل شي و دي تاسو به سم جواب پناکه کړئ تربیاچی زاسته ستاسو پا په درنښتو پړکیا زریغم تاسو په لوی او بخون کې الله سپارم خو وخت هیڅ خاري الله ممل ش